भी फैसला बिल्कुल हम जज्बाती ले रहा मां मर सर खबर रोक रहा मां मर सर खबर रोक रहा ब्याह ब्याह मर सर रोक रहा हो पखपल से बिल्कुल टिक दा अजीब खबर है कोई तर दागे दे जित सर बला कदा मसला हल छ तुम खुद खैर उतास बरा बे सर खबर हो अगर सीधा से जित की तो सब से ख्याल ले जदा प्रॉब्लम बा जदा गना टिके जद नकम ऐसा मा फैसला दा खुरा बीम फैसला करे दा ओ पखपल से बिल्कुल सही दा زك خور سرم غولاري دي بليز تاسو يوز زما خبر راغي غتا سر ملاوي دل نه وړي شنو وجه دا وري نه ملاوي اي ته پته چې ته مو اب کزت او دغه په جواب کې دغه مخ کې منکار او اوسې منکار اټي غزا ما خزه دا تاسو ما دغه سر د ملاوي دور نه شي منی کوله که زه غواړم زه کوټ تم دېش او فل الله غزا تتلنا کوټ تتل غواړي نو بیا زه کوټ تک ټول خبرې به ال تکي کورت ته تلو څه ضرورت تاسو یو ځل ما رابیا سره مې لوکې کېدې چې دغې سره خبرو کوم او دا خبرو هم دلته کې حل شي زه تاسو ته ریکویسټ کوم زه کوشش کوم زه به سره خبره کوم موري فورم لاړ نا هغه تا سره ملاوېدل غواړي ته تاسو وایې چې ملاوېدل غواړي ګوره بچی دا ستا خپل کور دی او ته دلته په حفاظت ته د هېڅ ته مه یارېږه خبره ده وایې مورې زه د هغه یو خبره هم اورېدل نه غواړم ما ته پته ده چې څه خبره بولې هغه په خپل ضد باندې ولاړ دی قانوناً خو ته د هغه ښځه یې او بیا په خپل کور کې بچی مه یارېږه راځه رازا چی خبر آور سرم رازا پاسا بچی رازا اسلام علیکم وعلیکم السلام رابع سنگه خیبا رازا چیزو تا پس راغلی ما چی تا بوز چر تا بجو هر کور تا بجو کرا نو بجو داغی ناول بمولی کلینی تا جو شو گھنٹے بتل کلینک کی تیری کہ آرام ہو کے داغے نے پسپورٹ کو تیش اچھا یوں زر فیصلہ کر لیا نو دا خبر تے ماں تے بار بار بولی گی وہ تس سی جی اخر ماں تا تے یوں زر مینی دی زلا بلا جوڑے دل نہ والا نو تے بیا ولی ماں مجبور ہے ہزا ماں بچے دے او دا اللہ نے علاوہ تا ماں نے سوکم نشی اگش دے خبر داوی تے تا سد دی زین لارشے بیا باندې ماشوم سره سره ستان باندې بس ته مال دم کی راګي زم ګورم چې تاسو کولې شي زو زو تا دا سره ورو باسمه زو زو تا سره خبرو چاګړې دې سره